دلوی او بهونکو چې ټنتاله په سپیچري نامه دوستانو سره په خیر په دې لړم چې بیا مو هم یو خاصه سره په لکړې وی او ټول ورځ وکړې چې په خوکه خوشاله سره تر پای شی بو پر ورسوي او خاصه ورځ ولرایستنګ چې تاسو خاصه یې څنګه چې فکر مو خاصه ده خبرې مو خاصه دي هماس افکار مو هم کايسته و سی تر څنګه ورځ مو هم کايسته و سی او هغه کړونه ته تر سره کوي هغه هم په خوکه خوشاله سره تر سره کوي دوستانو بیا مو مو هم ور سره خبرونه مو پایل کړل او په خبرونه کې زما ټول ټیم زما ټول همکاران په ګډ سره همدا هڅه کوي چې تاسو ته وخاېسته او خپرونه وړاندې کوو خپرونه کې आवाज نه یم او زموږ سره همکار همرا سره د شمه په خیر غلی ساده نکمرغه ډیره مننه کومه ته هم خره خلاصو مسهر دې په خیر منزيات مننه تاسو خو ان شاء الله ښه پیل کړل او ورځ مې ښه پیل کړل او ته همدا هڅه کوي چې دوستان ته ویل چې کپرون ورځ مو هم خراب تیر شوی خننن باید نه وای په لکه چې ورځ نو شویده نو باید ښه صبر را خوشاله راشي ورو بله بالکل دلوي بخون چې خو د لا په سپیشی نام سلام علیکم سهار مو په خیر بې هم پام دی له یو چې هر چي ریاست د خپل قدرمنو کورانه او ترڅنګ مو په پوره خوښالي باندې نن یې سره هم پیر کړي او سی به هم هڅه وکړي د الله په یاد او د الله په نوم باندې خپل اورز او خپل <سؤال> سهار پیل کړي په دې باندې موږ هم کولای شو خپل اور او اورز هداکو چې ټول شپه کولای شو پوره خوښالي باندې مونږه پايته ورسو نن هم هڅه مونږ هم زر د ټول ټیم سره څنګه چې نیو ویلې چې تاسو تر نه بجو پر او ښه پرونه درو نه کړو ورسې برخه هم د مسول برخه ده چا به هم تاسو ته شرذات در وړاندې کې چې تاسو باندې نړي سیمه او د هيواد مهم حالتو د مهم خبرو خبروي نو دې برخې به هم تاسو شاید پتام بیاستې چې به بی هم د سهار موضوع چې او د موضوع نورو بیا نورې برخې د تش تاسو به هره برخه د تل په سیر پخپل وار باندې در وړاندې کې خو برخه په تکرار نه بي ځکه چې او څه متفاوت کده انزور برخ نو برخه هم لیدو اټمن انزور نه په مختلفه کې د مشرنوي نه وي هم وی اټمن مختلفه برخه به وي دا غیر څنګه کومې پزله پوری موضوع کنه چې د قدرمنو منو, منو سره ټاکلې چې پدې موضوع خبرې کوو دا به هم متفاوت موضوع غنی خو زموږه هڅه هم دا وی چې مهمه موضوع غنۍ پرونه کې یا واخلو یا همداسې موضوعات وسې چې زمونږه استاد لپاره ګټور تمام شي نو نن موضوع هم حسینه تر ډیره پورې شاید ډیر کسان پدې یقین باندې و وسې چې کچیرې مونږ غوړو چې سمیت پټول نه کول لري هم د خپل دوستانو ته ځان ډیر نږدې ښکارا کړو نارضي عزیز نمونه دی همซีน الفاظ چې غوې ته کاروي مثلا زینو مشرن ویلې چې تا څه چې کله خپل ملګرو دوستانو سره مخ کېږي نه هڅه وکړي چې خپل خبرته مهمه پام وی او خپلې ایجابتمو پوره پام ساتي ځکه انسان چې یو وخت خپل خبرته پام نوي شاید هغه ته یو خبر ډیر ارډیو ډیره صادق کړي خو په مخابره شاید هغه ډیره سخت تمام شي هم ډیره ورته زشت ښکار شي نو نن موضوع ممدسې موضوع رچې څنګه مونږ کولای شو چې مثلا د خل فازونه خلکو ته مونږ کار وښلو یعنی مثلا نازین کسان دي چې ډیر نازي هم ډیره مل نازي کاساند یو بل بل یو بل نوم اخلي یعنی مثلا دا حسینه د ز کرډېره حسینه سره مینه ولرم نو ز کوم چې حسینه ته حسینه جان وایمه خو نه چې زین کاساند د مغاکس د نوم تر سنگ یو بل نوم اضافه کړئ یا ټول رکمي یا هم ور اضافه کړئ bale نو no, uh, دوستانو بهتر دا کلچی څوک هر نوم چې لري په خپل نوم یاد کو از که چې هغه کورنې چې هغه نوم ورته ټاکره د شپه تابن چې هغه به په فکر سره ټاکلې وي په انتخاب سره په خوخي سره به ټاکلې کلچی یو مشरूम په کور کې پیدا کیږي نو تابن چې مور پلاری نور لیکورنې غړي د څو ورځې نه اتای څو میاشتو نه مخکې هغه ته کوشش کوي چې خوایسته نوم پیدا کده سنوم ورته وړه کې تر څو هغه کلچی لوی شي لوی, لوی هم شي په کونځي کې په پا پنتون کې په هغه نوم باندې ونو شرمې ترڅنګ د 199 چې اسلامي مقررات سره یعنی سامه هغه د سینو مې چې یا زموږ په پیغمبرانو نوم تشوي یم زموږ د بیانونو نوم تشوي خو مونږ کله چې په کله ټوله نه کړسونه هغه نوم تبادله او په ډېر افتخار سره هم هغه سره یا یا یو پسوانو اضافه کوو یا هم وشک تورې کما و زموږ په کله کې یعنی یو مشر و تاغه وځ د بستا هغه کله مشر دا کمندان ملکيغه هغه کله چې زه وړم ما خلکو بده ته هغه کور نو ما ویل چې شعر هم د دې به اصلي نمندوي نو هغه ته به مشه تورکای تورکای ویل د چا مشکټوب کینو درنګ نه به تورو ک بسپین خو دوه د چا مشکټوب نه د نوم ورتخصه نو هغه نوم هم داسې پات هغه اوس مسیان لري هغه اوس زمان لري خو نو پاتید ګړتکل پامغه نه په جنې یوځل مې په خپل پلان باندې پښتنه کې د د اصل نوم دا کنه وای نه دا اصل نوم نه دا اصل نوم یع تاریخ په کورنۍ وسه ورسوي تر دې هدا نو دا کې چې مونږ یو چاته د سونو استعمال کو نو هغه تبن دا ټولنه ورځ ورځ پرمختہ کې مخ ته ځه شاته نه چې مونږ په مخ شاکه پاتکی ګو یا هم نور هم شاته رواني ګو مخ ته ځوس بعد فکر وکړو چې نوینه مخته نه مسرړو د دې باندې چې د یو چا نوم کم کو یا زیات یا بیخي نوم یې تبديل کو اکثرات نمونه دی وس غکه نو می پورای سمه خپل تر مساله که نو می پوراسې نه خو ډیره تېره مسوغه که زه خپل اصلا خپل اول غلا تي دم ماته غږ وکنه یا بلش ته غږ وکه یا هم یو ظفر نو یو ظفر توره ورسره یو ځکه د خو خیر په هر صورت چې هغه به ډیره مینه نوي خو ډیره ځوانان د کلچه په مجلسو کې کلچه ځانو سره کینیو په میلو وی یا هم په پنتنونو کې کینی کینی یده هغه به خې نو راړی دا یو توره دا یو کلمه ورته اخلي چې هغه اصلا C'est یودا چې نوم نه وي چې باید لسانی کرامات او تاوارته زين کسان دی بغایل دینه چې تاسو اصلینو مطلبوی زينشته چې هاته په کورنۍ کې په خاصوګه د موري د پلاری هم د نور کورنۍ د خور د خوانه یا مشوند چې کلاغه کوي هغه به چرې لږ آرام او وسې هم آرام طبيته او سينو بیدي ورتوي چې سستا او پیغم لاټه او د هیڅ کار نه یو پیغم شې اضافه نوم دی یاست چې خو په دې باندې نه واسه حقیقت یعنی یو څه مخبغانو رسول بلکه خپل شخصیت مهمه لې معنی ورول شي زکه په دې کار باندې خو چا مقابله ریکم امینه هم کم اخلاص ستاسو پر لري اګه د منځ زې او دغه تر څنګه هغه کس هم تاسو نړۍ زیات خوشاله وي دغه تر څنګه پټول نه کی تاسو هم خپل شخصیت د لاس ور کوی نو کله چې په داسې موارد کې زمونږ شخصیت زمونږ الی کیږي هم د لاس ور کوي هم زمونږ دوستانو زمونږ د کورنۍ نږدې غړي موږ زمونږ لری کیږي خو خبردار چې کله هم داسې نمونه وانه خو یې هم داسې الفاظ هیڅ کله هم ونه کارو ترڅو موږ هم شو کولای که کوم انسانی کرامت داغه مهمه پر ځای کړی وي هغه مهمه درنه وی کړی وي دا غي تر څنګه غکم اصول چې پټولن کې چې بایتی یو کس ځنه یعنی یو کلچر ځان ته پ ژوند کې غوا را کړی دا غي نو روسه بایت خپل شمه دوام وکړي دا هر څه بایت موږ پام کې ونیسو به روسه لغې نن کول شي وي چې زه هم کولای شم چې مثلا هغه ځان هم مارفیکو چې ښه شخصیت لارما یا هم دی وی کې کورونه یې نه ما نو بایت مخکله هر څه د هر څه پام کې ونیسو تر څو هغه زمونګه اې او یعنی په ځای باندې ثابت شي نو خبره ونړي راو دي برخ کې به موږ لارو یا دې پاتریک بیا هم دو سه د تل پر چیر دی ورته انزور نه دي ترڅنګ د مشانو خبرې دي لړبس په ګاړه سره به وګورو په انسان ډېر مشکلات د جبه لناوړه چلنڅخه پیهی چې دغه زووند په ټولنه کې تر ارچا ډیره مهمه ده ځکه چې حسيني کې متوجه شي <applause> وې نو نوی وزه چې خزي نه پدې هتا کې چې موږ خپل وونډه هم خپل فعالیت په ټولنه کې مثبت کړی کېږي تر څو څنګه دوي هتا کې چې نور مهمې اته بګيې هم مهم قشر نور هم <applause> ورځې مثلا یو مور هتا کې چې یو سام اسالمه لوري هم یوخه فعال زوي ټولنې ته ورانګړي دا ګټ تر څنګه تلوې شي وې دي چې دیو خبره لري کستر شای هم دیو براري ناري نتر شاتل دیوي خزيلا سوې نو پدې کې چې ښک نوشته چې د خزي وانډ په ټولنه کې یا هم رول ډېر زیات مهمه ده خو له بده مرغچی زینې خزینه دې پر ځای چې پدې فکر وکړو چې زما رول څومره مهمه دغه پر ځای چې په زین مجلسو کې هم په زین ټولې کې دوی په داسې موضوعاتو هم په داسې یو څه باندې بحث کوي چې اصلن یانه د منلو وړ نوي یا هم اصلن هغه خپل وخت دی په ځای کې وي نو پاسر کېخه خبردار چې خلک خپل وخت بارځ په شی او خپل وخت نسما استفادہ کوي خود چې زین خزینه مونږه خپل وخت ولې په بیزې خبري هم په مثله ولې په غیبتونو بندې روي یا هم د دې پر ځای کومه بارخې چې باید وي ورته پام وکړي او کچې خپل وخت په داسې کارونو بندې کړی آسام کار دې کنې پر هم به موضوع وخت چن خبر یو خبرونه کې رسر زینب احمدي د خزو د حقونو فعاله ده په خیر اغلی ستړي مشي سار مو په خیر مه هم بناوی خود سلام ورزادم خدمت شما همکاران و خدمت تمامی مردمو کی فعلا ما رو میبینند سبتان بخیر انشاءالله واسه که لاغله درته او میمن احمدی په بل کی به هم راست دیت چې په افغانستان کې اکثریت خزه په کورونو کې یا هم په نور مجلساونو کې په داسې موضوعات باندې بحث کوي یا هم داسې موضوعات باندې خبرې کوي چې هغه اصلا اړینه نوي او ډیره یعنی غیر مفید خبرې وي ول دغه خبره په افغانستان کې وس یو ډویل به فرهنګ ګرځیدل Um, uh, خب این uh, موضوعاتی که چرا بعضی از های بی جایی میکنه میشه نامش غیبت گذاشت چون uh, اکثرا همین موضوع خب تنها در افغانستان نه که در اکثر جاها در اکثر معموله که جامعه وجود داره اما سطحش متفاوت است uh -huh. که متاسفانه در افغانستان فکر میکنم بیشترین فیصدیش وجود داره خب این بر میگرده به خود شخص که هدفش از این قسم کار کرد یا قسم یعنی چی می باشه اکثرا به نظر ما ای که زنها زیادتر در اکثر مجالس به گونه پچ پچ صحبت میکنن یا پشت سر کسی به نحوی گپ میزنن یا میشه نامشه غیبت گذاشت ای در جامعه دیگه وجود داره اما شاید بعضی از اشخاصی هستند زیادتر در جامعه که فرهنگ سطح فرهنگشان به نسبت جامعه که رو به انکشاف هستند بیشتر هست اونا به نحوی خود را تنها در موضوع غیبت یا پشت سر کسی حرف زدن در این موضوعات نه در بلکه در اکثر موضوعات می کنند که خود را به جای شخص مقابل قرار بدن و این به نحوی باعث میشه که بپرهیزند از کاری که باید انجام بدن متاسفانه افغانستان یک کشور اسلامی است و این بارها ذکر شده که کسی که غیبت میکنه یا پشت سر یک مسلمان دیگه صحبت میکنه یا پشت سرش گپ میزنه ای مثل ای میمانه که گوشت یک انسان مرده خورده شد خب چرا خداوند ای را به ای شباهت داده بخاطر که شخصی که مرده باشه و کس از گوشتش استفاده کنه او مرده نمیتونه که از حق خود دفاع کنه به همین منوال کسی که پشت سرش غیبت میشه خب غیبت او میشه در مجالس پشت سرش حرف میزنه اما خودش در او جلسه یا در مجلس وجود نداره که از خود دفاع کنه به همین منوال او را شباهت دادن به کسی که اگر غیبت میکنه پس گوشت یک انسان مرده را میخوره و یکی دیگه از دلایلش این است که میخواین نشان بدن که غیبت کردن به نحوی چقدر بد است و حتی گناهش میگن گناه کبیره هست به حدی که شاید کسی که غیبت میکنه با خاطر که شخصیت یک انسان زیر سوال میبره به خاطر حتی میگن گناهش شاید از کسی که مرتکب به قتل نفس میشن حتی از او هم گناهش بزرگ بخاطر که گناهش بزرگتر است به خاطر که این باعث میشه که شخصیت یک مسلمان یک مؤمن زیر سوال میبرند و ایر شریک میکنن با دیگه اشخاص با دیگه زنها خب دیگه میشه گفت که یک غریزی که در وجود یا در نهاد زن نهفته شده ای باعث میشه که در اکثر مجال زنها بین هم صحبت کنه یک پوشت سر دیگران صحبت کنه و ای اینا به نحوی خود را قناعت میتن که ما توصیف او شخصا میکنیم بر خب ای قسمی هست که اینا شاید خوده بازی میتن یا اشخاصی که همراه اونا صحبت می کنن اونها را بازی میتن که ما توصیفشان می کنیم که اگر توصیف از او شخص نباشه میشه گفت که تهمت میشه اگر توصیفش نباشه ولی ای فقط بازی دادن خود شاصکثمکهحق غیبت نیست قطع از امی کار اون نفر کرده و من یادش میکنم ای که پشت سر اشخاص ما صحبت کنیم چی که ما صفتش بکنیم یا چی مهم. که مثلا اگر نا گپای ناروا بگیم که بیخی خرابتر اما در هر دو صورت غیبت گفتم شد بخاطر که در غیاب غیبت از غیاب گرفته شده یعنی که در غیاب از شخص اینا صحبت میکنم و یه بسیار ناروا است. و یا اکثرا شاید به نحو دیگر خود چی میکنن که ما چیزی که میگیم حقیقت است همه چیز وجود داره یا ای که ما در پیشوری خودش هم همی گفت گفتن میتونیم در صورتی که کار کردن نمیتونن نمیتونن در پیش روی خود شخص ای گپ بگویند که اکثرا میشه گفت که اینا کارهای ضد اسلامی هست اکثرا کسانی که کسانی که در جامعه اسلامی زندگی میکنن زیادتر بعضی از موضوعات اسلام که باید در نظر بگیرن در نظر نمیگیرن یک از موضوعات مهم اسلام غیبت کردن است یا بعضی از موضوعات دیگه که نباید شود اما اینا در نظر گرفتن نمیشه زیادتر یعنی مفکری که مسلمان ها در اکثر ممالک اسلامی به خود جور کردن است که اسلام د محدودې نماز خوندنه او روزه گیرتن او همي پنجبنای اسلامي محدود ګردند په صورت کې اسلام اون نيست واختي کې ما به یعنی مطالعات دقیق او کامل از اسلام داشته په انسان بسیار موضوعات دیگر را مطرح کرده کی ما اصلا اونهار در نظر نمیگیری متاسف بله دیت اوسرزو چی خپل او د سواد د کچټټوال او دغه تر څنګه خپل په زینو ټولیزو مسایل باندې خو نه خبری صرف دغه زمينه د برابرۍ چی غوي یعنی په بيزاي مسایل باندې بیزای مواد رو وقتی رکده آو خبری وقتی خو متاسفانه حال که زیادتر یعنی فرق زن و مرد ای است که در بیسار مثل مسائل مثلا زن ها وقتی که یک جای شوند زیادتر کوشش میکنند که وقتی که پشت سر کسی صحبت میکنند به گونه پیچ پیچ کردن آرام صحبت کردن اما مردا آم متفاوتر عمل میکنن یعنی کوشش میکنن که با صدای بلندتر صحبت کنن هم و همو مواردی که قرار است پیش سر که صحبت کنن اون رو پیش رویش میگن حتی مستقیما حتی همراهشان داوام میکنن و یعنی ای ای این فرد فرقی است که بین زن و مرد وجود داره و این فعلا یعنی مبدل به فرهنگ شده خصوصا در افغانستان ای که همیشه در همه جا فرق نمی کنه ما حتی من اشخاص دیدیم که شما گپ از تحصیل زدین ما اشخاص تحصیل کرده رو دیدیم که پشت دیگران صحبت میکنن یا به گونه رقابت میان یعنی در میدان داخل میشن ای که شاید شخصی که اگر تحصیل کرده یا پیشرفت کرده یا به جایی رسیده چشم دیدش را ندارن بگونی میخوان که او را در نظر مردم بد جلوه بتن خاطری که او را میخوان به زیر بکشن یا تحقیر کنن یا هر چیز دیگه اما این موضوع درست است که در زنها زیادتر دیده میشه اما نمیشه فرق گذاشت که در زنهای ام، که شاید بی سواد هستن یا فرهنگشان پایین است یا در اطراف زندگی میکنن اونا در اوها دیده میشن و در اشخاص تحصیل کرده دیده نمیشن متاسفانه حال فعلا این فرهنگ بسیار به است که در افغانستان وجود داره و ایره به نظر من برمیگرده به مطالعات خود شخص از اسلام که چه مطالعه از اسلام داره و این رو باید ما همگی ما باید کوشش کنیم که ایرا رو وجود خود بپرورانیم که اگر خود به جای از شخص قرار بدیم شخصی که دربارش غیبت میشه یا ای که درباره او ناسزا گفتن میشه یا به نحوه میخوایم که او را تحقیر کنیم او هم در یک جمع و زیادتر عادتی که زنها دارن است که وقتی که با هم صحبت میکنن اگر کمی هم یعنی موضوع خارج از اما محدوده غیبت بره کوشش میکنن که گپ رو قطع کنن دوباره گپ بیارن ده هم موضوع یعنی زیادتر کوشش میکنن که این موضوعی را که سری صحبت میکنن یا پشت سر کسی گپ میزن یا میخوان رو تحقیر کنن موضوع ده هم جا باشه نه اینکه پس بره و گپ مهمتر دیگه ای است که گناهی که یک شخصی که غیبت میکنه و پیش کسی گپ میزنه از او که زیادتر گناه کسی زیادتر است که میشنه غیبت کسی که در مقابلش نشسته خب شاید به نحو او شخص در رقابت ناسالم وجود داره یا بعضی موضوعات دیگه باعث میشه که غیبت کنه یا مجبور میشه که پشتر از او شخص صحبت کنه اما کسی که در مقابلش قرار داره باید همیشه مانع باشه همیشه میگن که نهی از منکر باید وجود داشته باشه که او اشخاص میتونه مانع شود اما این که با دل و جان همیشه همین که کسی با دل و جان میشینه و صحبت مورد مخاطب خود با دل و جان گوش میکنه و برش قسمی آه, یعنی ذهنیت ایجاد میکنه که غپې بسیار شیرینه بسیار خوب که حتی گاهی همراہی میکنه اگر وو یک چیز گفتي دو دانه چیز دیگه سرش مېمانه که اورا تشویق میکنه به یک و یی بسیار بدتر از کسی است که غیبت میکنه البته په دغه سیم مجلس کې د له څه بهدا خبر او یی هم کومه په موینه وې وی دی غیبت کول دغه څومره کولای شي د کورنۍ ترمنه تاریخ تا ولرما چې د کورنۍ ترمنه شخړو د جنگونو لامل شي خب ببینین اکثرا باید بفهمیم که منشه غیبت کردن از چی هست چرا بعضی ها میگن که خب زن ها بیکار هستن میشینن غیبت میکنن باید این منشه پیدا کنیم که چه خاطر ای کار میکنن هدفشان از ای کار چید. من خودم شخصا مقابل شدم با اشخاصی که دیدیم که غیبت میکنن اگر دلیلش پرسیدیم ما غیبت نمی کنیم. فقط گپ می بین خود صحبت می کنیم. یا بعضی ها حتی پرخوشگاهی کردن که حتی ما بین خود صحبت هم نکنیم که شما <applause> گویا میگین که ما غیبت می کنیم سر کسی گفت پشت سر کسی گپ نمی زنیم. بلکه بین خود صحبت می کنیم. اما همی که در خیاب شخصی ما بخوایم صحبت کنیم این ضعف نشان میده یعنی شاید چیزی را که ما در همو شخصی رو که ما غیبت شو میکنیم موضوعی که ما در اون شخص میبینیم و در خود نمیبینیم این باعث میشه که ما غیبت شو کنیم او رو تحقیر کنیم و به نظر ما به قسم غیبت کردن بسیار فرهنگ های بی جای دیگه رسم رواج های بی معنای دیگه در کشور ما وجود داره خب ما امیدوار هستم همین سازمان های اجتماعی و بعضی از موضوعات دیگه که روی از این مسائل کار میکنن <applause> یا وزارت امور زنان که زیادتر روی همین مسائل و فرهنگسازی و بعضی موضوعات دیگه کار میکنن واقعا اساسی کار بکنن تا این فرهنگ های بیجا از بین برن خب میشه گفت که تحصیلات و سطح دانش و سواد مردم هم بسیار تاثیر گذار هست روی از این مسائل اما مهم است که این تحصیلات یعنی در کدام عرصه می باشه بعضی ها هستن آدم های تاثیر کرده هستن اما از این مسائل برداشت غلط کردن تور دیگه یعنی افکاری که برای اینا پیدا شده خود را قناعت میتن که کاری را که انجام میتن یا درست است یا ای که اصلا ما ای کاری که میکنیم یا سر کس صحبت میکنیم اصلا صحبت نمیکنیم یا قسم که شما گفتین حقیقت را ما بیان میکنیم که بعضی, از و... بعضی وقتا درست است انسان ها جایزال خطا هستن ایوب میداشته باشن اما گاهی خوب است که انسان عیبهایش به خودش بگویه درست است که حقیقت است درست است که عیب وجود داره اما حتی خدا هم گفته که باید عیب انسان را به خودش بگویه با قسم یک مسلمان در مقابل یک مسلمان دیگه باید به با عنوان یک آینه عمل بکنه نه اینکه همو عیبشه ببینه اگر چې حقیقت هم باشه همو پشسر صحبتګونه او ازي چیز حاصلم نه وي بله نو په نزيد مجلس یم په زینه ټولې کې اوس په څه ډول موضوعات باید بحث وشي تر څو یو خل دې موضوعو مخنیوي وشي او ولدا سم موضوع راوخلو چې هم د دوی لپاره هم د دوی د کورنۍ او د ټولنې لپاره ګټور و شي او دغه څنګه شخص تخپل یعنی اوس کوویو چې تخپل داسې کوم موضوع تر اوسه پورې مخشي وي چې مثلا دوه کس غیبت کوي او بل اخر دغه غیبت مسله په ښخړې باندې بدل شي خب به نظر ما خب زن ها همیشه بیکار هستن این ما هم قبول دارم که در دا مجالس اگر با هم مواجه میشن کوشش بی میکنن که قسم که سات خود تر کنن ای که صحبت بکنن اما میتونن که زیادتر روی مسائل غیبت روی نیارن زیادتر خب در مجالس هم اگر ببینید خب وقتی که شخصی که میخوان غیبتش کنه اکثرا در اون مجلس هم حضور میداشته باشه اما در بحث نیست و این زیاتر بر از یک یک دید میته یا یک ذهنیت میته که درباره از مو شخص صحبت بکنم بسیار مسائل دیگه وجود داره بسیار مشکلات دیگه وجود داره میتونن درباره صحبت کنن پیشنهاداتی که میتونن به هم دیگه در مورد زندگیشان یا ای که در بسیار از مسائل دیگه میتونن صحبت داشته باشن فامیل خودشان مشکلاتی که وجود داره به هم یک دید مثبت بتن نظریات مثبت بدن درباره زندگی خود صحبت کنه یا بعضی از مسائلی که بعضی اشخاص که واقعا پیشرفت کردن دلیل پیشرفتشان چی است و کوشش کنن که موضوعاتی که اونها در زندگی خود مراعات میکنن هم موضوعات در زندگی خود بیان تا اینکه امون نکات منفی هم شخصی که واقعا در زندگی خود پیشرفت کرده نکات منفیش هم میکشن و اون رو بین خود بحث میکنن در صورت که او شخص بسیار نکات مثبت دیگه هم داره در زندگی خود بسیار پیشرفت ها می داشته باشه خب ایره من هم قبول دارم بسیار زنهایی هستند هستن خانمایی هستن که واقعا پیشرفت کردن در زندگی خود یک تحولات ایجاد کردن در صورتی که ازدواج کردن اولاد دارن یا زندگیشان بسیار خوب به نحوی پیش میرن مهم. اما شاید این قسم اشخاص در زندگی خود مشکلاتی هم می داشته باشند شاید در بسیار از مسائل شاید به خود حتی به درستی قسمی که باید رسیدگی کنن رسیدگی نمیکنن همین بعضی از پوینت های منفی بسیار خوردی هست که او را در نظر میگیرن و او را پیشکش میکنن که به قسم مقایسوی میخوان صحبت بکنن شخصی که مثلا در زندگی خود اقدر پیشرفت کرده یا در جامعه هم هست اما اینی مسائل در نظر نگرفته اما شخصی که مدام در خانه هست و سر کارش با زن دیگه است و شاید اینی مسئله ای که او در نظر نگرفته این در نظر گرفته اما بسیار نکات مثبت دیگه ای را او شخص داره که این شخص نداره زیادتر اگر خانمها ها این ای ذهنیت باید خودشان برای خود پیدا کنن که در اکثر مواقع میتونن که مثبت نگر باشن تا اینکه منفی گرا آم، زیادتر در بعضی از اوقات بعضی از نکات مثبتی را که خب نمیگیم تنها خانم ها بلکه از طبقه ذکور هم هستند اما آم، زیادتر اینا به این مفکوره هستند که شخص در میدان بنداز و چوب بزن ولی این موضوع هم ای که از لحاظ مذهبی آدم بگویه گوی گناه کبیره هست و همین که باعث عقب ماندگی خود شخص میشه و دیگه که ده همون مجلس شاید به نظر خود از او شخص درست باشه اما یک دو نفری که واقعا مخالف از این موضوع هستند و چپ هستند خاموش هستند در نظر از اونا بسیار حقیر معلوم میشن ایش خواست و به گونه ضعف خود را نشان میدن بناظر ما کار درستی نیست او امیدوارم که نمېفهموم به ما فکر نه میکنوم کی یوازې بیايم امیدوار ام که یوازې بیاي کې د دې ښځو واقعا تضادها او رقابتای ناسلو مو کینال وکړم چې به نه غوښمن شکه غیبت مخکې هم یاد کړل چې تاسو تخپلئ ان شخص اندسې موضوع سره اندسې موارد سره مخشي چې دوکې س غیبت باندې ختمي خو بل اخر د دوه غیبت ستونزو مشکله باندې یعنی بدل شي اوسې خب دو نفری که همیشه این بسیار کم دیده میشه وقتی که ببینیم دو نفر غیبت میکنن یا از همین غیبت ها بسی مشکلات به بار میارن واقعا مشکلات هم به بار هم پسان منکر شدن که ما هدف ما از این موضوع این نبود یا ما اصلا این موضوع رو یاد نکردیم خب وقتی که آدم مقابل شد با قسم اشخاص با کسی که میخوان به نحوی پشتر دیگران صحبت کنن ناسزای بگن ناروا صحبت بکنن همیشه آدم وقتی که مقابل میشه با قسم اشخاص وقتی که خود به جایش قرار بدیم که اگر امی شخصی که نا در غیبت میکنه اگر امی شخص ما باشم خب این یک گپ واضح است که زود اکسل عمل نشان میدیم که چرا شما قسم صحبت میکنه <applause> یا چرا یک گپ زدین وقتی خود قرار بدیم پس این باعث میشه که از او شخصی که دبورش غیبت میکنه او را هم درک بکنیم که اگر او هم وجود میداشد هم قسم برخورد یک عمل در مقابل او شخص نشان میداد پس این وقتی که ما مقابل میشیم این باید از خود شروع کنیم اول اینکه کوشش کنیم غیبت وجود نداشته ما یعنی اهداف ما از این صحبت هایی نیست که هر شخص یعنی یا اکثر کسایی که غیبت نمی بسیار سر پاکستان یا ما آدمای معصوم هستیم خب گاهی پیش میاد <تصفح> که انسان صحبت میکنه اما امی غیبت کردن اول باید در وجود خود کاهش بدیم <تصفح> زیادتر تا دیگر صحبت نکنیم و اگر مواجه شدیم با قسم اشخاص به میتونیم به سالم میتونیم اونها رو بفهمانیم که <تصفح> ان ای کول حرمت نه کول نه یا ییکه غیبتي وجود نه داشته باشه په کورنې کې د دې دغه موضوع په تړاو کې چیرې هغه کسان چې په هله لري یا هم ذکر را کړي ده یا هم په یی کې دغه موضوع په تړاو څومره څونځرمه مستکیږي کې چیرې هغه خپل کورنۍ د یعنی توسع کې یا هم په دې موضوع باندې ورسره باسو کې اکثرا خځو ته مېرمونه تدخله ورسره مطرح <تصفح> کې حركاتان چې د خبرې کوي هغه هم نارینه وسی دغه موضوع څومره کلشي یعنی د عام په hội په برخې یا هم د دې دغه موضوع دغه څونځه ته کې کې خودل سياعتونه کولایسته چې مثبت اغیزه د کورنۍ په غړو باندې ولري خب د خانه په نظر ما اکثرا اني مشکلاته کې از غيبت کردن او پر سر همدیگه حفظ ستن به وجود میاي اکثرا بین خانمه با وجود میاي بعضی از یک تعداد خانم هایی که در خانه زندگی میکنن خب این فرهنگ افغانستان از فعلا که جدا جدا زندگی نمی کنند. شاید یک تعداد آروسایی هستند که یک جایی زندگی می کنند یا با خوشو بسیار مسائل دیگه اونا زیادتر بدی مسائل در نظر بگیرن اما زیادتر همین مسائل بین هم خانم ها اتفاق میفته کسایی که در یک جمع زندگی میکنند در یک فامیل هستند شاید اگر ما با شما سر بخورم درباره با، کسایی که در هم خانه در اون شرایط زندگی میکنند صحبت هایی داشته باشم و اگر با اینا سر بخورم در مورد شما همراه اینا صحبت کنم هستن وجود دارن قسم اشخاص اما همین مسائل ای که من با شما رسیدم پشت سر دیگه کس صحبت کنم یا با اونا رسیدم پشت سر شما صحبت بکنم این مسائل ای مشکلات بسیار عمده ای را به وجود میاره حتی بسیار از روابط خانوادگی و فامیلی تیره میشه بسیار مشکلات دیگه با وجود می آید و اشخاصی که شاید اگر فکر کنن او بفهمه که در مورد او غیبت شده یا ای ای که صحبت صورت گرفته شاید به نظر خودش گپ مهمی نباشه اما ای که شخصیت یک فرد گونه زیر سوال میره ای بسیار از مشکلاتی که د زندگي ایجاد میشه یا ای که د آینده ها ایجاد شده یاای که او شخص اگر بفاهمه پویسهرش صحبت شده یا غیبت صورت گرفته اقده هایی که در دل خود از امون شخص پسانا با وجود خود آمد یعنی مشکلات عمده ای است که در آینده شخص غیبت کننده به اون مواجه خود شد اما برای فعلا وقتی که در جوش غیبت هست شاید این مسائل در نظر نگیره شاید فکر نکنه که ای اگر شخصی که من در غیبت میکنم خبر شوه یا بفهمه بسیار به اعتماد کامل با کسی که در مقابلش قرار داره صحبت میکنه گویا که اصلا شخص که مده غیبت میکنم اصلا به چون خبر نخواه شد این حال هست امی موضوع وجود او را وقتی بو شخص غیبت میکنه شات بسونه که روابط به او شخص تیرش شوه امکان داره که گپای ما رو برسونه البته به او شخص که دوارش غیبت همین موضوع اگر اعضای خانواده کسا کی میفهمند که میتونه ای می کومشکله ایجاد کنه او دانه میتونه که بین دو خانواده یا هم بین دو نفر مشکلات زیاته ایجاد کنه اگر اونها دائم موارد امرای خانومای که دغه خانه زندگی میکنن مشوره کنن یا هم به اونها بفهمونن که گپ یعنی خوب نیست یا هم زهره دای چې دا مجلس اکثرا باید غیبت شوه ايمي موضوع چې قیمته نه ک نتیجی مثبت رابگیره و په دې مشكله چې موږ شما هميشه مرش هم دريم و د سګريوان اسنک اکثره خانما کې میشنه ايمي موضوع را بس میکنن موضوع را خانما بس میکنه اما مشكلات باز می باز, باز با د خونو ودمي چېقدر نتیجی مثبت ما گرفتای میتريم اگر کسایي کې تحصیل یافتاست یا کسایي کې مفهم کي موضوع як مشكله به وجود ميره اگر بهونه مشوره به تن یا هم بوګ ان کې موضوع بس نکونن خلاصن کسی گپ نزنن و خلاصه در این موضوع بحث نکنن یا هم غیبت نکنن پشت کسی چقدر میتونه که نتیجه مثبت بگیره uh, خب یک از مسائلی است که بسیار زیاد تأثیر گذار هست خصوصا بالای خانمها ها بسیار تاثیر مثبت می داشته باشه ای که همین قسم اگر اونا رو بفهمانیم که این کار رو نباید بکنن یا کار درستی نیست هم قسم اگر برعکسش اگر گپای منفی را برشان بزنیم زود جذب میکنن یعنی همیشه بالای خانم ها حرف های دیگران بسیار تاثیر گذار بوده و هدف ما هم از این موضوع همی بود که به جای ای که ما بخوایم که گپای منفی را به اونا انتقال بدیم که زود تاثیر می داشته باشه بالای روح روان یک خانم میتونیم که گپای مثبت هم برشان انتقال بدیم و ای زیادتر از طرف فامیل اگر صورت بگیره که اگر اتو یک فامیل وجود داشته باشه و این موضوعات را یاد بکنن بسیار به نظر من تاثیرات مثبت خود را بالای خانم ها خواهد گذاشت با خاطر که خانم ها روحا و عاطفا آدم های بسیار احساساتی هستند و با گوشش میکنن که با احساسات خود برخورد داشته باشند تا اینکه بخواین واقعا به این موضوع پی ببرند که این موضوع درست است یا غلط است و اکثرا هست فامیل های وجود دارند که از طرف بزرگایشان حمایت میشن که باید در کدام مسائل دخالت داشته باشن باید در کدام مسائل دخالت نکنن یا بعضی از خانم هایی که زواج کردند و شاید به نحو شوهرشان از طرف اونا فهم، فهمانده میشن حتی بعضی کسایی هستن که شاید ای را یک قانون جور کردن بر خانمایشان که در مورد بعضی از مسائلی که مربوط به فامیلشان یا بیرون از فامیلشان میشن حتی حق ای را ندارن که صحبت بکنن شاید بسیار دلشان میخواد صحبت کنه اما به اساس قانون و اصولی که از طرف گذاشته شده نمیخوان صحبت بکنن شاید ای کار درست نباشه اما در بعضی از مسائل باید از بعضی از اصولات استفاده بکنیم بخوایم مانع یک کار یعنی وقتی که بعضی از اشخاصی که شاید به این باور رسیدن که اگر ما به خوبی صحبت کنیم یا شخصی را بفهمانیم، نمیفهمه بهتر است که در بعض از مسائل قوانین را ایجاد کنیم بعضی از اصول و قانون را وضع بکنیم که اگر بر اساس از این مثل تنها در بخش غیبت کردن و اصلاح کردن نه بلکه در بسیار از مسائل اکثرا آقایان به باور هستند که ما باید قانون وضع کنیم تا که بخوایم شخص مقابل خود اصلاح بکنیم خصوصا او که از طبقه اوناس باشه و اشخاصی که واقعا احساساتی برخورد میکنن و یا در اون مورد امون لحظه فکر نمیکنن یا بخوایم تفکر داشته باشند که ما کدام کار رو بکنیم به نفع ما یا به نفع شخص مقابل خواهد بود بیا اساس نو فکر میکنه که اگر ما قانون روز وکونیم یک قسم شاید بهتر میتونیم که اصلاحات را ده خانم ها به وجود میاریم و ده اکثر مواقع نمیشه گفت که بهتر از ای گپ خوب است اما میشه گفت که تاثیرگذار هست بله بیا هم پټوله که کم انجینر هم کم خزینه چنده شی بخپرونه تنسی او سس خبری اوری نو کده شی به هم تاسو اس چې وسته دې موضوع په ارتباط څنګه موږ کول شو مثلا چې هم په شخصی هم په رسمي او هم په کورنی مسایل وکي داسې موارد هم داسې موضوعات نمونه مخنيبه وکړو اا خب ګپ ما په خانومҳо او خب در نمیشه گفتن ها خانم ها محدودش نمیکنین اما هر شخصی که مهم. کوشش میکنه که پشت دیگران حرف بزنه یا او را شخصیتش را سفر کنه یا ای که تحقیرش کنه و فکر میکنه کاری که انجام میده گویا او شخص شخصیتش را از بین برده این کار بسیار اشتباه هست یعنی او چیزی که او فکر میکنه افکاری که بهش به وجود آمده یک افکار غلط است خاطر که شخصی که شخصیتش ثابت شده باشه برای خاص دیگر در جامعه ثابت شده باشه او رو ما هیچ وقت با حرفای خود نمیتونیم که دو تغییرات بیاریم فقط با کارهایی که انجام میتونیم شاید او لحظه او شخصی که در مورد مخاطب ما اطلاعات نداره شاید اون لحظه امون تک مسکوره به وجود بیاد که امون تا هست اما وقتی که اطلاعات به دست بیاره یا خودش هم با اون شخص دیگر داشته باشه به با این موضوع پی میبره که این فقط ضعف طرف مقابل بود که به یک چند دقیقه یا یک ساعت درباره از او شخص غیبت کرده و یک رقابت ناسالم وجود داشته و این یوتار شخصیت خود شخص غیبت کننده تر اصرار میکنه یاز باندې میبرنه شخص کی د باورش غیبت نه بله زینب احمدی د فسداقونو په لابلهم نړۍ من نچرل خبرونه ته تشکر ازه و سلامات ته نو به هم دوستانه ما چی کچیر منغه اوس مهال اسینه کی خبره وکچه که په اقتصاد برخه کی ویم که په ټولنیزو مسایله کی ویم په سیسات دغه کی کوی ته <applause> منغه کوم <applause> مشکل ته سرامل منغه <مش> کچیر منغه <مش> دغه مسایله <مش> دغه موارد منغه مخنیبه وکړو دغه پر ځای من پدې مهمه برخه باندې فکر وکړو نو هم دغه چیز منغه ټول نوم به ان شاء الله دغه مسكله نوروز نه نوروز ته منخلص شو نو به هم دې برخه کې څه لرو دې برخه کې هم دوستانو لومړی بلښت دمه وګورو ورسلهغه هم د مشموانو مطلب کوم مطلب چې موږ هم کاري فاطمه الهي چې چمتکړې هغه به په ګړ سره وګورو د اولادونو د روزلو ته مناسبه لارې چاري لمړای اولادونو ته مو ورزکړی چې خپل خدای و پیژني او مینه ورسره ولري دا چې الحمدلله مو غو تاسې مسلمانانیو د خپل خدای دین مذهب او کلچر په اړه ورته پوره معلومات ورکړی کوم او اولادونو له خپل دین سره پوره مینه ولرله هغوی هیڅ کله هم پر خپل ځان اعتماد له لاس نه ورکوي لمدته څنګه ویریږي او په پوره دقت سرعات او پیاوړی اراده قدمونه اخلي دوهم اولاد خپلو بندګانو ته د خدای پاک تر ټولو خډالې ده دا, دا چې مخ غواړو هغوی د پلار مور او رور په تیر لوی شي سم خبرانه ده دوی خپل په خپل ځان پوري تړلي کسان دي ځانګړې مهارت شخصیت او هیللري او نشي کېدای چې هغه د بل چاپ تیر لوی شي او یادې ضرور بل چاپ ورتشي ډیر کسان غواړي اولاد یې د دوی هم مسلقه شي او یا هغه ټوک شي چې مور او پلار غواړي خوخه خبره ده چې خپل خوخي تبرې خودل شي ل هغه څه سره چې مینه وی د مسلک پټوګه وټاکی دریم پیاد ولري چې احساسات غوسه د هر انسان طبيعته ندي نو اولادونه تمور زده کړي چې پټولنه کې څه ډول خپل احساسات ترول کې لاندې راولي ځان دا سي جوړ کړي چې ټولنه او خپل ملګرو ته د منلو وړ وي کاساسات کنټرول نشی کړای او په خپل ځډ کې ورتا ځای ور کړی کیدای شي دغه ماشوم لجدی روحي او جسمي ستونز سره مخ شي تلورم اولادونو ته مخ خپل نظم او انضباط له هغوی سره د اړیکې په ونه ثابت کړی کله چې د خپل او اولادونو پڅان کیي کوخه غو کړی خپل غوسه مو تر کنټرول لاندې راولي کوم اولادونو دیو آرام او حوصله لرونکې کاس پتوګه وپیژنې هغه مینه چې لتاس سره لري او په کوم احترام چې تاسو ته قایل دي همداسې بای وساتي په سالمه روزنه کید اولادونو تنبيه تر ټولو لوی ظلم حسابي کی مه روي چې مو ټول تر وطنې کو خو د هلارې سزا نه ده زام هر ماشوم پلار او مور ترتیلري د اولادونو لپاره پلار او مور د مینه یو سرچینه نه ده بلکې هر یوې بیلابل ځای لري پلار د مور ځای او مور د پلار ځای نشینی ولای د اولادونو پښتون کې بایات خوان او میرمنه په ورزنو یوستونزو داسې باسونه کړي چې خبرات ترغوسي ورسیږي چې دیش یو له هغوی څخه تر پام بدراشي چې دا د ماشوم لپاره تر ټولو ستره روحي ضربه ده شپګام اولادونو ته مو اجازه م ورکوي چې پر تاسوباندې کومکار په زور وته پی او هغه څه چې دوه یغواړي په یو اشاره ورته تر سره کړي کوم اولاد ځوان او یا نه وای ځوان وي اجازه ورکړي چې د پیسو د لاستراوړلو تجربه وکړي ترڅو پوשי چې پیسې په اسانۍ سره لاستنا راځي ځینی وخت کارکویل د هغوی د بړیا سبب ګرځي ومه ټوک هم پران دی دغه ټکای هر ورځ لزان سره تکرار کړي اولاد مو هغه وخت تاسو سره خاړي کدر لودې شي چې پوشي پلا را مور هم کله نا کلا تیر وطن کوي او دا یو طبي خبره ده اتم خپل اولادونه متهديدوي او یا هم کله چی ډیر خواخوي له هغه سره داسې جمني مکوي چې بیاي تر سره کوي نشي کچيري اولاد پر خپل مور او پلا باور لاله سور کړي پوشي چې پر بل هیڅ اب بیا باور ونکړي مورا خپل د اولادونو لپاره تر هر چا لمړی ټوب لري نه هم خپل اولادونو سره مینه وکړي خپل مینه مترې درې غوي زکل اولادونو سره مینه هغوي ته فردي ازادي ورکوي ستاسو په مخ کې د خبرو کول او جرأت پیدا کوي او پر خپل نفسي اعتماد زیاتیږي چې کیدای شي سبا ورځ د خپل ټولنې تر ټولو مخکاخ او سرلوړی کڅوي لسم په پختو جبکی متل دی چې وایي اولاد په زړه خو په خوله تریخ دی ډیری ناځبلی حب ما مختکوی پریک دې کومې وړې ستونزې چلري په خپلې حل کړی زکه په ژوند کې لستونز سره مخ کېدل او ځان ترې استل انسان قوی کوي معلومه خبره ده چې هرڅوک په ژوند کې باریاوي او ناکامي لري نو خپل اولادونو ته اجازه ورکړي چې لستونز څخه د وټول لارې چاري په پا خپل پیدا کړي او خپل ځان پیوړی کړي یو لسام هیڅ کله مو هم د خپلو اولادونو رو د دو دو دوی له عقل سره مخ پر تل کوي لو دوی ته دا سي تمامه کوي چې هغه د هم 685 او یا د ډیر بریالي وسي دغه پرتل کول د د لامل ګرځي چې هغه په یو منځوي او زدي انسان بدل شي کډ دغه ټکو تپام وکړی نو بریالي زلوار او خما شمنبا ټول نې تورو زی تاسو نو به هم خیر اغلس خبرونه ته د دې برخي ورستې شي بي دي خو پاتي برخه هم کومه برخه چي داتني مونتر نه وجود واست خپل اچځه دروند کې بیا د مسور برخه ده خپل به خیر اغلس ارغلو بخير ژوند دې سه ساز دې هم سهار بخیر وي السلام علیکم درن ولیدونکو سهار مو بخیر د نن ورځې د کابل چاپي ورساني رسره پر لاس کړي دتل پثیر بای مهم مطلب او مسائل را بخلو ل خپل ملماسره په با باسه او خبرې تر ولرو په خبرونه کې بولاله ور کړی د سیاسي سی شون کې محترم قاضي لودین د اسلام شلو دین سب خير الله سلامات او سلام علیکم په بل کې راشو د سرنامې تر اسمان ته مهمات لا په راوخلو چې ولیسی جرګې ویل دي د زینو ګوندونو په اوزي فعالیت خلق اندیښمن کړي دي د افغانستان ولیسی جرګې د کورني امنیت کمیسیون یو شمیر غړي وايي په افغانستان کې ځینی سیاسي ګوندونه به وسیله شي ونی دی ولا هم په اوزي فعالیت لري لوني سرساس نظر پر لو چې مشخصان تر ډیرو پوري بیا هم مغه غیر مسولو واستوال ته د غندکنه خودل شوې ده زکه په شمال کې په کندوز کې دغه غیر مسولو واستوال دې چګوا کې ملاتړی هم لري او د هماغه د ګوندونو هغه مشانه چې دوی په لوي کې ستاسو ارمانني څومره همدغه شخاص همدغه ګوندونو دغه وضعیت لپاره هوارې کړې د بل اخر د دوی واستوال لې چ فعالیت کوي بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته ستاسو هم کاران او تاسو تلویزیون محترم ولیدونکو ته سحر مونې کومره باید وایم چې با انسان د پیدایشت راه پدېخوا انسان الله تعالی په اوچو کاټ کې تعین کړي د ژوند او د د لپاره وځي قوانين او اللهی قوانين دواړه موجود دي زمونږ په هیوات کې وځي قوانين موجود دي نافذ شې وې وایي تطبیق شې وې نه لکه متاسفه نه کوم چې په افغانستان د خلک دیموکراټیک غون موجود دی. دی دی یو غوندو هغه وي مستقلان دفاع کول د هیات نه وروسه د جناب کریس په هکومت کې ګوندونو ته اجازه ورکړ شو په قانوني اساس کې دوی ته اجازه ورکړ شو د دیموکراسي په خاطر باندې ډیر کارو شو ولې متأسفانه آ... یو تعداد سرشناز ګوندونه چې هغهي مصالح افراد لري هغهي په خپل منځونو کې ډیر ذاتو آ... بہنی اختلافات لري د جهاد په دوران کې هم د آ... دغه جهادي ګوندونو ترمنځ دې خنړې جګړې وشولې په زړه ها او په لکونو انسانانو دو د دوی په خپل ذاتو اړيني جنګونو کې د منځه لاړه و سه ما ما غ پروسه و ما غ لړې جریان لري بعض خلک یو تعداد خلک زغم په هواټ کې دومره خودخوا خلک دي کډ دوی داسورې هم دو دوی نمخت لاړ شي دو دوی تندې تر ویږي وې سقاو دومره به انصاف دو دی چې د او بو سروس جوړوږي دوی نوې الهي قوانینو ته غاړه کیخو دل او ني نه يې د هواد وضی قوانینو ته غاړه کیخو دل اوس اکثره چې مونږ ګورو او درسنيونه اورو جنبش اسلامي افغانستان چې ماون ساباول پر راستي د ریاست جمهوری قرار لري او جمعیت اسلامي د افغانستان او شوراې نظر دوی راجسترشیو ګوندو لري منلشي ګوندو ندي او نفوس هم دي لري ولید دوی افراد هميشه په خپل منځونو کې هماغه په خواني ذات البيني جنگونه جریان لري چې پدې کې عوام خلکو او خلکو ته ډېر تلفات رسیږي کچېره دولت وکول شي او هغه رسېږي نو وسوال الحمدلله ماشاالله د سل 200 حزبونو نو دیش دغه خبره وختید هر سړی را جکښوي د یو حزب جوړ کړي د یو څو نفر د هغه په سیروان شوي دي د نه دی لیدل چې آیا دغه شخص د دې ارزښت لري د دې هویت لري یو سفارت ورته پیسې ورکړي دي یو ډونر ورته پیسې ورکړي دي یو نمائندګي جوړ کړي او یو غوندی جوړ کړي دي چې دغه غوندونه او دغه تنظیمون او دغه نور ما مېلې د پردوی دي بیگانون سره دا ټول د وطن د لپاره غټه ضربه ده او خلکو لپاره د وزارت کې د غوندونه سرشناسه غوندونه چې تاسو نومونه واخلسته ډېرې نور هم دي چې تاسو ته ونه وکړه د 250 خو کې دي دا راجستر دي ولی به خپل د د وزارت خپل افغان حکومت هغه 42 کوي ولی نساري په خبرخه کې ولی دومره به غوري بور اماغه چا سره چې راجستر دي اماغه خلک په دې کې داخل دي او به خو په س نه راخړي دي دا سي سازمانونه الته په ادلي وزارت کې راجستر دي چا هغهي حتى په اقوالي وکړښته د وزارت ادليه نو هغه څوک چې راجستر کیږي هغه د امغوي سره شریک دي کچیر تمنګه به طرفه خلک ور موږ وزیر مجاهد مقرر یا غربي مقرر یا باید مجاهد و سی یا باید د غربي نارغلي و سی مونږ ونلید چې د کابل د پانتونی استاد رش یا غو دي وزیر شي یو عالم دین دی دي وزیر شي یو عالم دین دی دي والشي مجبور چې دا د یو ډلې پورې دیو تنظیم پورې مربوط متعلق سره یې به د سفارت پورې متعلق سره یې یا به یو دونر پورې متعلق دا به وزیرکی یا به والکی یا به ممینکی یا به ریسکی تر چا پورې چې متعلق نه وي هغه په هیڅ شکل باندې نه المقرریږي بنا هغه حزبونه چې نن کوم حرج و مرج په هیات کې منسره وړي اتاسي دو ژورنالیس بحث باندې کچیر تحقیق وکي مونږ د عال رچي مونږ 2 میلیونه شهیدان ورکړي د جهاد په دوران کې دغه 2 میلیونه شهیدان لزره شهیدان مونږ د حکومت د کمونیستي حکومت یا د تیر حکومت له طرف نه دی مرشوي دغه ټول په خپل ذاتي بیني جنگولو کې مرشوي د لغمان شریف خلک اوری سل نفر جهادي زوبده قماندانان د جهاد قماندانان په لغمان کې په شهادت ورسېدل ولې اته نوې نفر قومندانن صرف په خپل ذاتو بیني جنگونو کې مرشوي په تخار کې هم د سمیت اسلامی درېصه و نفر د حزب اسلامی قومندانن په اورز اعدام کړل حزب اسلامی د جمعیت اسلامی قومندانن اعدامول د مولوی محمد نبي داله براجي کا شول د پیر سیم نفر به وجل ابل داله براجي کا شول دبل چا داله به وجل دوې کچيري غواړي چې په افغانستان کې نفوس ولري په افغانستان کې اینده حکومت ولري دوی باید د صلاح په وس باندې قلم تلاس کی دوی د خلکو په زورونو حکومتو کې په صلاح باندې په دزور په صلاح دزور په صلاح په زور باندې حکومت نه کیږي او دا ټولو هوا دالو ت ثابت ده چې په دغه د دیار لسو او یو یو او, یو او یا یو مهجری شمسي کال نه را پدی خو د افغانستان ټول قوانين الهي قوانينه اوزي قوانين تول أو دخبولاندي شيويي خو ولودين چې ترجه را پورې چې مونږ اورېدې لیولي دغه دغه جګړه چې روانه ده د غیر مسولو واسوالي دغه پوځي فعالیت چدوې کوي هغه هم په قانوني چوکاټ کې نه دی تر ډیره پر خلک هم په دغه برخه کې اندېخمن دي, دي. او دغه شمالي ولایتونو کې دغه ستونزې موجوده لکه سره په دغه جوجان دي په کندس کې هم د کندس په سقوط کې وازنه عمل دغه بلل کېدو چې غیر مسولو واسوالو فعالیت لودو ساس په با ان باندې بلخره هم دغه ډلې چې دوی دو ملاتړ کوي تر شا ولاړ دي څومله ملي ارزوختونه په اخر دغه یوملي پروسه داو ملي ګوندونه دي چې د افغانستان لپاره کار کوي نه دا چې د شخصي کټو پر بنسټ باندې واسطې ګوره محترم خو مونږ ملي ارزښتونه د مونځوړي مونږ ملي فرهنګ د مونځوړ نه نه هر څوک راځي کی چې د افغانستان په سرنوښ خبري کوي دغه هویت معلوم ني دغه شخصیت معلوم ني هغه د افغانستان د ټول افغانستان په هویت باندې خبري کوي کوم چې ملي ارزښتونه ته احترام لرودلو عیلت هم دا و چې دلته ملک توای فراغله به هر کوڅه د کابل کې قماندان سالاری راغله به هر ځکه د دغه مکریانو کې د پل نه اخواته یو یو خدای وو د پل ندی خواته بل خدای وو نو ماته باغه خبره رایا ده, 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 يو يو ده خبر شو چلوه خدایا د وړو وړو خدایانو دې بندکړم زبکم یوته وسجده کړم هر یو بددي د فرعونیت او د انا ربکم الاعلى چغي وهلي وسم هر یو د فرعونیت او د انا ربکم الاعلى چغي وی او همداوی ټول حکومت هم دا ول اسقال د دوی په لاس کې دي ټول عامه داری دوی چور کړه ټول معدنونه دوی چور کړه ټول اصليحي دوی چور کړي ټول تیاری دوی خرڅ کړي ټول ټنګونه دوی خرڅ کړه آم... کوډکستان دوی ونیو د دو هندسوزانو چې اپا غیزي کې بسک او هندسوزول کې دا هغه هم کې د کور جوړ کړه موسم چې وایي وسم وي وسم, وسم د سولې په زد باندې دي وسم دوی غاری چې سول هران شي که سول راغله دو دوی د قماندان سلاری ایا دوی طبيت څوک سلام اچي د د مړي طبيت څوک زی د دا, دا خو د پرونی دا پرون هویت لري نن ام دغه د جهاد برکت دا دا او ام دغه د غربيانو برکت چې دوی د ملیونونو ډالرو د بليونونو ډالرو خوندان شول د بلن منزلون مالکان شول د بودناوازه او مرغوازه جنگ... او سګ جنگی نه راغلل نن دوی نو دوی د فرعونیت او د رب ان ربکم الاعلى چغي وي بناء کچره دغه ملک توایفي حکومت د وی ملی وحدت حکومت تلاش کوي ولی دا دسی سخت رشی لګولې دي چې دا د سرتان رشیدی د دیش کول ډیر سخت دي بنا ان خلق تدا په کار ده ملت تدا په کار ده او له ما دین ته دا په کار ده چې دوی په وړاندې موږ جدو جهاد وکړي خو له دین څه فکر نه کوي په درې سره چې خپل د احزاب اسلامي زیاتره قومندانان هم په افغانستان کې وځل شوي د مخاور قومندانان او دوی خوندینه دي هم د غړل نه دي چې په افغانستان کې سولې نو غړي ودا چې د حزب اسلامي دراته کړ حکومتي خبرې کې چې بیا هم پر وړاندې خنډونه راهمست کیږي خو ري تاسې ژورنالیس تاسو د ټولو موضوعاتو نه خبرې ما عرض کوم چې دو دوی په خپل ذاتی درېس او نفر په تخار کې د اسلامي قومندانان د جهاد وخت کې دوی پانڅه شول اب تیر امیاش په قند په بغلان کې چې کوم د حزب اسلامی کوم غټ کومندان وژل شوه هغه چا چې څوک چې زخمي شوه دی څوک چې زخمي شوه په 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 مغربا کې یعنی د دوی سره په تبادله د فیرونو کې چې دغه قاتل چو دا په دولتي موټر کې اچول شوی د طالبانو محل ته رسول شوی چې د دا تداوي دا په خاطر باندې دوی په خپل منځ کې نه حزب اسلامی نه جمعیت اسلامی نو نور احزاب دوی سره په خپل منځ کې د جوړښت امکان په هیڅ شکل نشته او هیڅ دوه جوړول هم نشي او دوی دا جنگ به نسلونه نسلونه صد بیګانګارو جنگ وي ځکه دوی دوی پر دوی ته وحدي ور کړی وي دوی ورته کنفیګریشن امزا کړو دوی ورته واډه ور کړو کومک بريالي شومنګ د ستا یو زما وګ اردو بدستای زما فوج بدستای زما سلا بدستای زما بهراني سياست بدستای مونږ باندې په روان کې مونږ باندې پروفیسور واجل هم په مونږي ژوراله سو واجل په مونږي عالم هوجل په مونږي مکتب روان کې دوی هسته شي کولای د دوی په حلق گردن کې د غلامي زنجیر پروت دی دوی د ازادۍ اوهیت نه لري کوم قوم نه چې غلامان شي هغه کوم ذہنیتونه د هغه غلامان شي بیا هغه ازادي نشي تلاسه کولای د ټول لپاره د هڅې کومه پاره حکومت مجبور او مکلف دی چې هڅې وکړي حکومت هم باید تدابیر د جنگ ولري او هم تدابیر باید د سول لپاره په 2 دولار کې ځکه د حکومت د مسولیت دی او زمنګ هم د مسولیت دی چې د حکومت سره مو امید و همکاروسی مننه رب شو د سرنوي شسوانې ته مو مهمه مطلب به هم راوخو د شمال د امنيتي وضعیت په حق لکه د طاهر یولداش تل په شمال کې د جنگي اړوي دروزنی اتیه مرکزونه جوړ کړی دي یوشمیر وکيلانو ویل دي چې د طاهر یولداش زوی د محل په جوزجان کې د وحالت د دایښ واسلوال مشکوي د نن سفتاس ندر پروخو په دغشمیر باندې تقریبا درې سلور مې شمخ کې د طاهر ولد عاشر ډلې په اړه د غسګڼې د خبرتیا راپورته شوې چې په شمال کې فعالیتونه پیل کړې دي افغان حکومت هم په دغه خبره کې غسس چې باید کړو وې تر اوسه پورې نه دي کړې نو دا د اوس بل اخر خبره ده ته ورځه چاتیا مرکزونو جوړ کې ساس و ان من څومره ممکن د شمالي رامن شیزه کې په دې روسي خپلتا تاجک چارواکو هم ویل چې په شمال کې نامني ورس تربلی زیاتیګو ده هم د استخباراتو کړې څومره ممکن چې لکته هم په شمال کې د غسې وظیچه کې په کوردن عمله تړي ونه وې اوس ما وخت کې اوس ما وظیفه په قندوس کې و پوښندل چې وا او د رییس اپ د پارلمان د فیلی پارلمان رییس چې د پلارز باندې ورته څو ورونه ای زه دوی کوله ما چې کوم وخت دی امام سيبواز ازما یو بل جرنالیسټ ملګری مم دوه امام سيبواز منګه تحلیل ول منه د بدی سوچ کې و چې د پارلمان د رییس د پارلمان کورنۍ به د من زوړی دښمن دښمنان ته ډېر کلک تدابیر نیولې په ټول سمت شمال کې او هغه هم د سیفونستان او انګلیسان او امریکایانو په ګډون باندې غواړي چې شمال نا امن کیږي ترڅو وکولې چې آسیا او مینا یوادونو ته دوی خپل افراد او اشخاص دهشتګرولې د دې لپاره لازم ده چې دولت او پراتېفیکار ته تشدید ورکړي او پراتېفیکار هم د امنیتي ملي لخوا هالتا ډېر اکټیو رئیسان د ر اکټیو مدیران اواغه پیسې چې د اپراتیفي پیسې دي او په اپراتیفي مسایل باندې مصرف کیږي هغه په واقعي شکل باندې التماسرف شي اوازې دي داسې اوازې دي چې د ملی امنیت د ولایتونو رئیسان هغه اپراتیفي پیسې چې د مرکز لوخاور کول کیږي هغه هم حیفو ملکیږي بناء دلته ډېر مشکلات دي په دې وطن کې او حکومت هم ډېر مشکلات لري یوازې د د دا طاهر دا داله نه د التنوري ډلی دي چې هغه هم د ډېر په خوانه فعالیت کوي په کاپي سا کې فعالیت لري په پا پنځیر کې فعالیت لري په کندوز کې فعالیت لري په پروان کې فعالیت لري حتی کتابونه موجودي کتابونه منشرې چاپي په پښتون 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 ولې زمون وزير شپد میشت او میشت بعد برت دغه ایمیلونو جواب ورکړي او هغه بهراني د سرمایه‌ګزاری په خاطر دلته دل سرده شېوې دي دلته موضوع اساسي موضوع مهم موضوع داته چې د دا پاسپورت موضوع نشته د مکافاتو د مجازاتو پښتنه نشته دلته داسې اشخاص او افراد په د د د د ډول خو له تنظیمون له خو د د د حزبونو له خو د ګروپونو له خو د خپل منافع په خاطر مافیا چی شته وي مافیا دي تنه وي چې وازي ز ټوپک سالارم نو ز الته محکمې قاضي میاخسته ول سوال میاخسته وزیر میاخسته وکیل د پارلمان میاخسته ټول میاخستې دي ورسته ده نه ز یو اقدام کوم که ز ما مشکل قضات زی اغه هلي که ز ما مشکل ول سوال ته زی اغه هلي که ز ما مشکل پارلمان ته زی اغه هلي ګوري تاسو ولید په پا پارلمان کې څه مشکل تیر شو ا دریمیاشتي ورته اختار ورکي چې تاسې مونږه استیزه کو هغه وکیل چې دریمیاشتي په دبانې تیر شي هغه وکیلان اخلي وکیلانه څوخه اصلي استیزه چې شو بلته غوی راي ده اعتماد واخله چې ټول ملت ناراضي و تاسې وویل دي یعنی پټول پټول حکومت کې په دغدري اجرایا مقرنه او قضیه قوه کې دلته مشکلات موجوده پارلمان په خپل باندې زمونږ غیر قانوني دي استره محکمه کې زمونږ خپل وس فعلاً نصاب پورنه نه دي په اجراییه قوا کې چې حکومت دی هغه د ملی وحدت حکومت دی اخل ته وګورئ چې 50% 50% دی یعنی په دغه دری وړو ورګانونو کې زمونږ مشکلات دی وخت چې د دری وړو ورګانونو د مشکل سره راځي نو لاندې صفوف د دولتي صفوف او بیا د مشکل سره معاون او موین او وزیر هماهنګ نه لري قویمندان د امنیه اولی سره همغینه لري کومندان د ټوله قومندان د کډک همغینه لري زکه چې قومندان د ټوله تاسې مقرره کړ قومندان د کډک ماته جواب ګوړي ټوله څونزه د شخصي اړیکو ترخاسه د شخصي اړیکو د منافیوب کچيري مجاهدين ته په احترام سره د مجاهدينو رهبران اخواشي او د غربيان ویخوا تشي او د کار راوخري اهل د خلکو ته وسپاري تاسې ګورې سخن ګویان د هر وزارت د ټولو وزارتونو څومره دروغ وي دول <سؤال> خلق میپوي ترڅو پورې بمنګه کولې شو چې د خلکو په سرکو کې به شي ورواچو او د شګو سره به امرڅکوم ورواچو چې نور مړان دي راځي چې خلکو ته په شریفانه شکل ويو چې موږ موږ سره کومه کوي خلکو اے ملت موږ سره کومه کوي نن نن اجنبيانو پر موږ باندې سخت جګړه روانه کړي نن موږ ډېر بد حالت یو وري زمنګ غفلت وظيفوي تاسو ولې د په 420 شفخانه کې یو څو نفر سه خنګوي سه اعلان وکړي چې د وزارت دفاع چې دوی ایسته شو له دا داسې شو لا غاڅ شو سرواله تعریفی جوړه اصلي اصلي سرچینې پیدا کړ کوم زنه راغل وڅ تاسو یاف با خبرونه باندې مهرباني وکړه چې واس کټواله انتهاريواله په وزیر اکبر خان کې وبندغه د کابل پولیس وویل کیه هم د کی ګورازي دلته کی خوب یا هم مولودی سره خبره ما غاړه چې کار اهلی کال ترنسبه نه دي ښه په هیڅ شکل نه دی سپارشه کې تاسو وزیر خانو ته لاشي کې تاسو د ولایتو دفترونو ته لاشي کې تاسو خدای دې تاسو کار په دولت کې نه باندې تاسو باور په با خدای وکئ چې کله کله زدا تاسو فکر کوم چې خدایا کچ کې زو کوونکوهم کاش کې ووندوم کاش کې ګونګم چې دا نه خالي منه لیدلې ډېر نه خالي دی په دولت کې خلک ډېر ناراضي دي د دولت نه او خلک د خلکو فاصله ده بل د علماو فاصله ده د دولت نه حکومت چې چې د دینه عالماندي هغه باید موږ په ځان راټول کو د هغه نه مشورې واخلو 15 پک نفر عالماندین خبره خلک موږ ډېر پروفیسورانو لرو په دین کې ډېر خه دانشمندان لرو هغه راوخلو والیان مقرر کو او داغه کډرونه چې مونټول مرکز سره ټول کړی دا ټول کډرونه ولې ګو ولایاتو ته ولې ګو چې زوور ورته د خپل ولایت کې د خپل ولایت نه کډو کرزي سي وزیر می لاشه ولایت کې کی دي کنه آلته د ولایت می منخانه سره وروه د استاور د ماته راوړه والی سي په تو چې 300 د استاور لري یو والی سي به اورځي او تلویزیون سوالي چې زما په ولایت کې سکهاله الحمدلله بادرنګ ډیر زیات شوی بخبل ما واوریدل بل ویل چې ان دوانه زیات شي ان دوانه او بادرنګ ماته په داستاور نه دي څومره نفر د دښمن تثبیت کړی دي څومره دښمن دي نیولې دي څومره جاسوسان دي په ولایت کې نیولې او له دې چې کويوازه مونږه کابل تر را شو په کابل کې هتا د غسیو وضعیت چې خپل افغان امنیت وکړو هغه کوم یونیفورم د چپازار ډول پرولل کیږي دا غیر لار لکه د سرتار محمد داوود خان وختونو ماندی حکومت دغه غسی بریدون پامه هغه یونیفورم کې طرح کیږي ملهم کويوازه مونږه بلخ تر را شو هغه چې تاسو یا ډیرې ټکداران یدوی ساس په ان ماندی هم د غوالياندی هم د لوړپوړي چارواکي د چچغوي په بلخ کې په لوی لاس باندې چې افغان امنیت وکړو وصلې په طالبانو باندې پلوړل کیږي ولی په خبره چې افغان حکومت پر ګمارونو باندې ډېر کوزنکه ودا چې ګمارنې باید سې ووسیږي وق مقررې چکیږي اغه اشخاص چې استعداد ولري کترونه وی هغه وګو بلکې د شخصي اړیکو پر اساس باندې ساسپان باندې اوسومره ممکن ده چې ولسم شردې په دغه برخه کې خپلواک وي خوري مافیا ډېر کلکري شی لګولي دومره ډی شی لګولي تاسو په یاد لرئ چې یو شورا چې ډېر قوی شورا و او ټولوماتوم یې ورک دولت ته ویل چې تبد یوم یش کې دولت به سرنګونی په مطبعه کوي پر سنوي کوي والې دولت یو څیر واخصه یو څا هالوام الوي راخصه د دوی دو خلایت ورنیسله اما غشورانه غلیده دولت اوس مجبور دی یو مثال دویما مثال بهرانيان کوم بهرانيان چې پر موږ باندې دي او موږ سپورت کوي دغه خلک دغه رشي دغه بهرانيانو سره تړلی دي زما خی دی چې انګلیسان او کرزي سپته ویلې کفلانه والی تبدل شي موږ خپل قوتونه د افغانستان نو کاغو تردیه ادا پوري د هغې خلکو د سهمراج او د هغوي د همکارانو منافي د دغې افراد پورې تړلې دي دوی ورته حلقه به ګوش غلامان دي دغه مسله ده دوی مو مسله دولت بخپله خودکفانه ده دریمو مساله دولت کې داسې درس پیدا کړي دی چې په یو مساله باندې تر شپږ میاشتو پورې دواره مشریان په موافقه نه رسیدي سلیقوي اختلافات لري د دنم حلقه راته تاوښويده او د هغه نه حلقه راته تاوښويده او دوی نه بریدي سره چې دی وطن ته مساعده خدمت شي من رب شو بل مهم مطلب د ويسو رسوانه چې د افغانستان حرکت اسلامي ویل دي چې ل امریکا سره امنیت تړون امنيت خراب کړي دي خلکو ته دا سي ډار ګريني ورکول شي دي چې امنيتي تړون بوازيات خګړي خو دي تړون نور هم امنيت خراب کړي او څوک هغه نو چتبي د دې ترڅنګ رخصت دي چې په افغانستان کې د بهرنو هیوادونو مداخله غند او د هره نړیوال یارغل په مقابل کې بغاک او چاتکړو لودین سفسان نظر پرلان دور پرا خل چې تر ډیره پوری همدا ښکنه موجود دي چې امنيتي تړون په افغانستان کې اپراتل بادبختي وبلسني دروړي ستا شو عام کچیرته د 20 ول افغان حکومت د غتړون ل امریکا سره نه لغوهي د حکومت حرکت دی او د سید حسین انوري سه به حرکت دی او د مولوی محمد نبي حرکت دی کوم یو حرکت دی د غ... د بت تفکیک شي حرکت حركاتي... دی حرکتانو چې د دا... دغه کړي چې بهرانيان د بهرانيانو شتون دلته وځي نه ام نه کړی د کنه ځکه ام به حرکتیا نو ته مچ د ستاسي په یاد دی چې مونږ په کنټ이너و کې سوځیدلو د ستاسي په یاد دی مولای سي جناب مولای سي محمد نبي محمدي مرحوم بي بي سي تي پختن او کړی چې لاړ شې منازعه د استاد رباني او د انجنير حكمت یار ترمنځ دغه منازعه کې لګمنځګري وکا جناب مولای سي محمد نبي محمدي ول چې په ورما باندې د کابل آب او هوا خنه لګيږي بناء کداغه بهرانی نه وسیږي کداغه بهرانی د تاسو لا زره 2000 شریفانه درته چنه تدل تکې ناستلې شنه زکې ناستې شم د دوی د دوی د دو دو لاسا دوی خو انبرونه د اسلحه لري دوی خو په بیلونو ډالر لري دوی وبیا ملک توایفي جوړي بیا بده ول سوال په ول سوال کې بناسي خو ځان به د رئیس جمهور کاندیدي بناء منغه کوم قرار دادونه چې دولت ور سرکړې دی باید د دینه خئ استفادہ وک دوه دو ګورېزمون فوض ته زمون وزارت دفاع وزارت داخله ټول امکانات ام دوی کوي مون باید دوی دو نه خئ استفادہ وکړو او خپل وړانديزونه ور وړاندې کوړو چې دغه زمون وړانديزونه دي مونږ نړیواله لا بيګري باید ولرو مونږ نړیواله دت خوای باید ولرو مونږ باید خصه فیران ولرو خپله ډیپلوماټان باید ولرو قوی خلک ولرو چې هغه امیر خلک وي هغه د هېچ تنظیم پورې مربوط نه وي ورید وی چلاشي د افغانستان بیرغ نګدي خپل سر ده د خپل تنظیم بیرغ ورسرهي د خپل تنظیم بیرغ جګي یو وزیر په کابینه کې ناشته د دولت نشا کېري د خپل تنظیم په خاطر باندې کار کوي یو والی په کابینه کې ناشته د دولت نشا کېري یو تنظیم په د دولت کې ناشته هم دغه تنظیم د دولت موټر استعمالوي د دولت کورونه استعمالوي د دولت تنخواهګانی استعمالوي د دولت جنرالیاں استعمالوي غورید دوی او گیتر دې ځا پوري دي کو دوی چرته لک شرم مول لري لکه حیا ولري حکومت رئيس جمهورنا دا لاندې خلک دا دومره دیوالونه چې دوی د ځان ته اوکړي دوی چې خپل د خپل ځان دفاع نشي کولې نظمات دفاع بڅوکي نظمات وطن دفاع بڅوکي نظمات ناموس دفاع بڅوکي دا, دا, دا حرکت رئیس محمد علي جاوید هم یادونه کړې د ویلکی چې هغه ځمنې چې په دغټرون کې خپل افغان حکومت سره شوي تر اوسه پورې په غښمنو کې امریکا پاتره غلې ده ساسپان من کومې غښمنې د حکومت غمادي چې په افغانستان کې نه دی پلیشوي د دا ډاکټر علي جاوید پلان وزیرو د پلان وزیرو د مجاهدینو په حکومت کې بیا د سیاست د صحنې نه یې سړ شو وسې بیا جيب خالي شوی دی بیا راغی غیق خپل تنظیمی جوړ بیا ای تنظیم په خوود ورو ترسو چې د جيب بیا ډک شي د دنه په ختنه باید وشه چې کومګه دغه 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 ایګریمنت چې د بهرنیانو سره شوی کده غیر قانوني تاسو کړی دی په دې ولس کولو کې د دې هواد د پاره چیرته وي په دا ولس کاله چیرته وي موږ هميشه د انتقاد کوتبل تنيسو خوراځې چې دا انتقاد د اصلاح په خاطر خپل ځان ته وکړو من غواهد ما عرض وک چې من د دغه قرار دادونکو نه چې دنیاوالو سره کو لکه جناب رئیس جمهور چې لاړه استرالیا ته ګوري البته استرالیا کې هغه خلک چې خپل دیني دل تپريخو خپل ایماني پريخو خپل وطني پريخو تاسو ولې د چې د رئیس جمهور ما د پر رئیس جمهور انتقاد کوم تاسو حق لرئ چې انتقاد وکئ ولی به احترامي دا ډیره لوی ګناه ده دا څو ولید چې د رئیس جمهور په مقابل کې هغه خلکو په څه شکل باندې اعتراضونه وکړل او د رئیس جمهور عکسونه راوخستل هغه جکړل او دا غي کارتونیان جوړ کړل دغه شایاندی چې د دخصي تنظیمون له خوا الته رهبر کیږي هدایت کیږي او بیا هغه عمل کوي غني هغه د دې مسایلو نه ندي خبر هغه ځوانان دي هم دغه مونږ زه اړ یو چې د ذوانانو ذہنیت خرابو هم دغه مونږ یو چې د ذوانانو په پمنځ کې تفرقه اچو او زو انا نو ته څنګه رسیدې من د خپل منافی په خاطر چې موږ څنګه وکولې شو چې په دولت کې زیولرو راځي چې د دې امتیازاتو نه نور تیر شو اي مجاهدینو اي غربيانو اي دیموکراتانو چې د غرب نڅوک راغلي سي راځي د دې امتیازاتو نه بس هم د خدای په خاطر تاسې دا وطن وګوري وطن په څه حالت کې دي خلق د رغيب نه لري خورې خلق لباس نه لري خلق کور نه لري خلق برق نه لري خلق د سکولو وب نه لري او دوی وسم د خپل منافي او په خاطر واني په کشمکش کیدی په تضاد کیدی یو بل سره نشي تحمل کولې یو بل سره نشي قبل اولې ان الدين عند الله الاسلام زمونږ د اساس دین یو دین دی دي. ان هاذه امتكم امه واحده موږ تاسو یو واحد او مت یو رازیک د واحد امت په هيڅ باندې د همسایې وادونو سره سيلي وک او خپل ځان په خپل په خپل خودرو ترڅو زمونږ هيواد دره فاه او سعادت په لور وانه خلک د سبچې پکور دغه ډلې دغه سي هرج مرش ته دغه سي په یو وضعیت زمينه برابر وي درنړېوالو د امنيتي تړون پر 65 باندې ا نور تړون نه کوم د منګ درنړېوالو سره لرو د سیمه هيوادونو څخه تبقه د سولې کېدل چې د افغانستان ته د سولې راولي خوري موږ ته هیڅوک سوله نه طب باور په خدای او کچنړیوال مونږ باندې خان دی دنیا مونږ باندې خان دی خدای په مونږ باندې خان دی او قهرم دی په مونږ جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم زما نه خفاله ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم خدای وایي چې زه اس قوم ته تغیر نور کوم تر سوچ خپل خپل ځان ته تغیر ورن کی ګورې مونږ د عادت سلویخ قالا د د د کچکول من ویل دي او خیرات ټول او د دوی بلونون ډالر ملونون ډالر د دوی د دوی بچت کول د انداز ملنه دنیاوال مونږ ته سوله نه راولی ترڅو چې ماو تخپل کوته سول هرانه ولو ترڅو چې ځونه يم چې قاضي لودین ما افغانستان ته څکړی دي او تاسو ونه و چې ما افغانستان ته څکړی دي ځان سره حساب ونکو دنیاوال موږ ته په هېڅ شکل سول نه راولي او نه به سول مونته راشي بنا انه هوا دوال وای د سول دراو سول په اړه باندې زیات تلاش وکي زیات کو کوم کو کې د دولت سره ترڅو وکولې شو خو خدای تعالی مهرباني وشي چې او سرتا سری سول په افغانستان کې حکومت فرماشي په همدې حال کې ځوان دی زلودین سره سلامونه در نړیوال دونکو پر مهمو مسائل مو په ورستانو کې باسه لودلو په حباد و اسلام ورستانو کې هم ورته مطالبه راغلي و خپرونه په همدې ځای پېټرسو تربیه ملې علامل پاتورز مخشاله